صحابه کرام رالل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نے تپوسو کو وی ما هذه الاضاحی اے دا اللہ حبیب دا قربانی سسیز دے دیر خیسته تپوسی کڑے دے ما هذه الاضاحی اے دا اللہ حبیب دا قربانی سسیز دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورته جواب ورکی سنت ابیکم ابراہیم علیہ السلام ویدا خود ستاسو د پلار د ابراہیم علیہ السلام سنت تی ستاسو د پلار د ابراہیم علیہ السلام سنت تی قربانی کول نو صحابہ کرام بیا تپوسو کو ویدا اللہ حبیبا مونگ تب پدیس میلاوی کی چی کل مونگ قربانی اکو پا قربانی با مونگ تس میلاویگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرامو تا فرمائل وی دا ہر ویخت پا بدلکی با یو نیکی میلاویگی دا سمر لوی دا اجر خبر دا دا قربانی پا ساروی چی سمر ویخت ولاڑوی دا یو ویخت پا بدلکی با اللہ یو نیکی درک صحابہ کرامو بیا تا پوسو کوی دا اللہ حبیب دا وڑی سحال لے بعضو سارو باندی خوڑی وی پاگی خویخت نی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورطا فرمائل وی وڑی کی بم دا ہر ویخت پا بدلکی دی وڑی کم دن دا ویختان وینو دا وڑی هم دا حال لے چی دا ہر ویخت پا بدلکی با یو نیکی میلاویگی یو نیکی بتاسو تا پا دی باندی میلاویگی نو قربانی چی دے دا یو عظیم عبادت تے و دا ابراہیم علیہ السلام سنت حدیث مبارک کے رازی چی کل سڑے قربانی کئی اول ساس کے دوینی چی پزمک اولگی رب العالمین دا دے بند طول گناہونا معاف کی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل صحابہ کرامو تا من کان لہو ساعتا ولم یزحی دا چاچے دا قربانی طاقت وی قربانی پہ واجب وی او ولم یزحی او دے قربانی انکی فلا یقربن مصلانا دے زمون عیدگاہ تا نزدی نرازی دے زمونگا عیدگاہ تا نرازی چی قربانی پہ واجب وی او دا قربانی طاقت لری او دے قربانی انکی نو دیر سخ وعید دے باز خلقو باندی قربانی واجب وی او واجبی پا زیمی او اغا پاتیش دی قربانی پا چا باندے واجب دا قربانی پا ار اغا کس واجب دا چی اغا مالدار وی پا مالدار سڑی قربانی واجب دا او پا غریب سڑی باندے قربانی نشتا خدا مالدار چاہتا وائی او دا غریب چاہتا وائی دا شریعت پا اصطلاح کے مالدار چاہتا وائی دا مالدار نه چې کم مونږ ورته مالدار وایو مونږ خو وایو چې یو 20-25 لاک را سره جو مالدار به مو دا 7-8 لاک خو به ډېر څوک ځان ته مالدار وای نه دا خو هر سړی ځان غریب حسابوي نو قربانی په هغه چا واجب ده چې څوک مالدار وي مالدار د شریعت په اصطلاح کې چاته ویل کیږي اول هغه زنانا یا نارینا چې د هغه سره 9.5 تولی سره زر وي زنانه دا یا نارینه دی چې د د سره 9.5 تولی سره زر وي 7.5 تولی نو د شریعت په اصطلاح کې مالدار دی او په د قربانی واجب ده که نارینه وي او که زنانه وي دویم هغه کس چې د هغه سره د سپینو زرو 52 تولی موجود وي 52 تولی سپین زر که د نارینه سره او که د زنانه سره پا دے نارینا او زنانه باندی قربانی واجب دریم نمبر دا نغدو پیسو سا حساب دے نو چی دا چا سر نغد پیسی دمری چی دا غی قیمت 52 تولو ترسی پا دی سڑی قربانی واجب دا او که دا دینا کمی نو بیا پا دا باندی قربانی واجب ندا نو چی دی نصابونو که دا چا سرم یو پوری نو پا دی زنانوی او کناری نوی نو پا دا باندی قربانی واجب بعضی مقدا سے وشی یو پلاری او سلور او پینزی بچی وی نو پلاری یو قربانیو که وی دا زمونگ دا ټول کور دا طرف نشولن نا که دا سیوی چی دا پلاریم دا 1,78,000 روپو مالک تے او دا بچی چی دی دا زان لده 1,78,000 روپو مالک دی یا سر بینک کی دی یای کاروبار دی
دغه ترسیږي نو په دې کس باندې هم قرباني واجب ده. نو بیا په پلار هم واجب ده او په زامن هم واجب ده. بیا د پلار په قربانۍ بچی نه خلاصیږي. دا هغه صورت دی چې کله بچی ټول سرمایه رالي او پلار ته جمع کوي، د ټولو پیسو مالک چې دی هغه پلار وي او د یو بچی سره هم 1,78,000 روپۍ چې دی هغه نه برابرېږي، د یو بچی سره هم نه برابرېږي. نو بیا په ده باندې زقه یوه قرباني په پلار واجب ده چې هغه وکړي. نو هم یوه قرباني به وشي، د ټول کور د طرف نه یوه قرباني نه کافي کېږي، د یو تن د طرفه به یوه قرباني چې ده دا به د یو تن د طرف نه ادا کېږي.